8 ربیع الاول د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیدا شوی. مشهور دا ده چې 12 ربیع الاول خو راجح دا ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیدایش په 8 ربیع الاول شوی. په 8 ربیع الاول باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیدا شوی او دا د ابراهیم علیه السلام دعا الله قبول کړه چې کله ابراهیم علیه السلام کعبه جوړ کړله نو دا الله کوری جوړ کو نو خلیل الله دعا غواړي او ذبیح الله پی آمین وائی او د کعبی د تعمیر نپس دعا غواړي نو جوړ کړل کعبه او د اغه نپس بیا ابراهیم خلیل الله دعا کوي او اسماعیل ذبیح الله پی آمین وائی ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یا اللہ پدوی کی یو پیغمبر راو اللہ یو پیغمبر دی کراو اغا دعا رب العالمین قبول کرلا او اغا قبول شولا پا صورت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چی پا 8 ربیع الاول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف روڑو پیداش. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د پیدائش سارا د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا پیدائش شویم نو چی بی بی آمنہ وائی چی کلز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زما پا گیڑو اغی دوران کم چرتا دا حمل پا دوران کم زما پا سر دڑ نرات ما تب تکلیف نو حمل دوران کی بیبیانو تدیر تکلیف زما پا سر بدڑ مل نو ما ہیس تکلیف نہ محسوسو چکل امام الانبیاء زما پا اگی وقت نماتا نخ اخکاری دلی چکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوارو جہانو سردار زما پا چی زمزم ابول و ورلما نبی علیہ السلام لا پیدا شوے ندے زما پا گیڑا چی زمزم ابول با ورلم اگا اوبا براتا خود بخود پا برا رو بخپل با برا رو بیا با بیبیانو ماتوی تا ودرے گا تا زمورگا دا اوبا بیا کتا سی چی تا زینو اوبا بیا کتا سی او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا پیدایش سرز اینما اسمان نسیاری را غرزی اینما مختلف حالات ما دا پیدایش پا وقت کم اولی دل کور کے مرناش والا دا اتش پرست اور مرش دنیا مو دا اور بلے دلے دے او اغا اور مرش او دا عبادون دا کسرا دا عبادون خخت ررتاوش دیر انقلابات دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا پیدائش پا وقت کے رہا زکا امام الانبیاء دنیا تا تشریف رو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دوارو جہانو سردار براز چکل پیدا شو نو عبد المطلب وائی دا ہر طرف با نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صفتو نکید ہر طرف بای سڑی صفت کو نو دا دی وجہ نورلا عبد المطلب نم کی خود دا محمد مانا تعریف کڑلے شوی و صفتو نکڑلے شوی ہر طرف تا دا امام الانبیاء صفتو نشور دا امام الانبیاء دا نم مانا دا صفت کڑلے شوی محمد دا نم ورلا عبد المطلب دی بنیاد کی خود چے ہر طرف تا دا صفتو نکی گی و دا یاد کی او دا یو خوبم دا نبی علیہ السلام دا پیدائش نمخ کی لی دلے اغا خوبم پدی باعث وچی نم بزد لگدم محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا دیر خوب نم نبی علیہ السلام فرمائی
وانا اول من يقرع باب الجنة، زبا اول د جنت دروازه وټم. نو ما ته به خازن دندې نه وی من انت سوکی، خازن به ما ته وی من انت سوکی چې د جنت دروازه اول ټکئ. نبی علیہ السلام فرمائی زبا خازن ته نوم والم چې محمد ټول وای صلی الله علیه وسلم، چې خازن باندې د محمد نوم ولګي په جنت کې. ما ته به وایي ما تم دا ویلې شوي چې د ټولو نه ډومبې به دروازه د جنت ته تکو. نو د محمد نوم معنی د تعریف. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یو ورځ صحابه ووی الله حبیب دا بعض کافران ستا نوم غلط علی، غلط معنی لري، حج ودی کوي. نبی علیہ السلام ورته وی چې زما نوم علی نو ډومبې څه ووی؟ وی ډومبې ووی چې محمد، هغه ته به داسې وایي. نبی علیہ السلام وی چې زما نوم ډومبې والی محمد، نو زما نوم کې خپله زما صفت موجود دی، اول می صفتو کی نو بیا می رستو بدی بیانی، نو ای بدی لبا پخپل شرم ورشی چې نوم می اول علی د محمد، نو د محمد معنی د تعریف کړلې شوی، نو می په جب اول تعریف کې می بیا بدی بیانی، قبح می بیانی، نوم دسی نوم